يبتلها قرشيش مهلوي رفدشي
Come on,
Thank you.
Amen.
دليل
Oh,
خوشالی دمایو کا مرغوم نخبل ازای ور سرش یو صورت پس داخل باغ بخش زمین بانو پکی پخترش جمیل بانو را پاسی دا پمینا او شازادا جمیل نیل چاپی رش او یو سوردی صحبت دا نکاو ک شازادا ویزنی بیل پتر آرش او سوچ نیم ورغل مهرنگیز نا
Yeah.
شرمی دلے پی درخم کمل
Oh,
پرمیشہ عبدالسلام حسن خان محمد عابد دا پٹی کا ٹوکی بازار کے عبدالسلام سره ملاوی دے شی دویم دکان سوابی کے جانگیری پرول ماما ہوٹل مخته محمد عابد او حسن خان سره ملاوی گی.